الله وای تا د دنیا داسې محبت داسې په زړه کې ځای ورکړی دی، دا اهانت ستا د خپلې وجې دی، دا کمیدۍ د مال خپله وجه ده. تا هغه اعمال کم چې الله پاک غوښتی دی هغه نه کپره، الله پاک سزا درکړله، مال یې درسه واخیستی. ګرانو کتونکو، هغه اعمال چې په هغه په شریعت کې د هغه حکم ورکول سوی دی چې د هغه په سبب باندې د مسلمان په مال کې د مسلمان په روزۍ کې ترقی راځي، اضافه راځي، په عمر کې اضافه راځي، خوشحالی راځي، اطمینان راځي، سکون راځي، د هغو اعمالو څخه یو عمل الله پاک چې بیان کړی دی هغه دا دی چې د الله پر ذات باندې مسلمان توکل وکړي، بروسه وکړي. توکل کلی بروسه کول د الله پاک پر ذات باندې. توکل څه مفهوم دی و څه ته وایي مسلمانانو؟ په دې باندې مسلمان پکار دی چې ځان پوه کړي. امام غزالی رحمه الله تعالی د توکل تعریف کوي، عبارة عن اعتماد القلب على الوكيل وحده. اعتماد کول، بروسه کول، د زړه هغه اعتماد پر وکیل باندې چې کوم تا ته د روزي مهیا کول دي، کولو والا دي، پر هغه باندې یوازې اعتماد کول دې ته وایي. که چیرې مسلمان توکل د الله پر ذات وکړي، بروسه د الله پر ذات باندې وي، دا د مسلمان دپاره سبب د رزق د حاصلېدو دی که نه دی؟ قرآن کریم، احادیث مبارکه، د الله پاک دین اسلام، نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په دې باره کې څه ویلي دي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: لو انکم توکلون علی الله حق توکله. ای مسلمانه، که چیرې تا توکل وکړي د الله پاک پر ذات باندې، داسې توکل لکه څنګه چې حق دی د الله پاک، یعنی ستا زړه صرف او صرف په دې باندې داسې مضبوط و، د ایمانه په داس شان ډک و چې ستا ایمان دی چې الله پاک سار را پورته کم ماښام روزي راکوي، او بل دې په هیڅ شي باندې په هیڅ وسایلو باندې داسې اعتماد نه دی. سار را پورته سوې، سوچ دا دی الحمدلله، سار را پورته سوې، دعا دې وویلې الحمدلله الذي احیانا بعد اماتنا، یا الله تا را پورته کلم زما د دې خوب نه وروسته، زما د دې عارضي مرګ نه وروسته تا را ژوندی کلم واپس. دې وخت کې د ایمان ستا ته دا وایي چې نن د ورځې د ماښام ماخوستنه پورې بیا الله پاک روزي درکوي.